که ځان ښکاره نه کړي نو کافر کېږي، هغه د اسلام د دایرې څخه وځي. صحیح ده؟ دا کوم ځای کې راغلی؟ شرح ظاهر مني د اسلام په تاریخ نه ظاهر نه دونه زه پوښتنه کوم دی چې موږ ته وایي چې پلانکي صحابي خپله مېرمن ته ویل چې ته په کور کې کښېنه. صحیح ده؟ د منطق و. زه اوس دته همدغه منطق بیرته وړاندې کوم. ما ته عمر رضی الله تعالی عنه، علي رضی الله تعالی عنه، عثمان رضی الله تعالی یو خلیفه راوښیه یا خپله پیغمبر علیه السلام راوښیه چې دوی پټ وه، مهرباني وکړه. اوس ته راته وښه دی کې کوم یو پټ و چې تا د ښځې په مثال کې راته وړاندې کړه، اوس راته وایي چې دا کوم یو ورک و. ښه، هغه وخت کې د اسلام دبدبه او قویتوب الحمدلله ښه ډېر و. اسلام غالبه اوس هم غالبه دی، خو که لحاظ د دې ته وګورئ چې ټول مملکتونه د کفارو دي، ټول مملکتونه د کفارو دي. هغه وخت کې چې دی مسلمانان ټول چې دی په هر ځای کې موجود او کافران چې دی کم وو، نو ځکه چې دی ضرورت دې ته نه و چې څوک پټ شي. اوس ټول نظام په نړۍ کې چې روان دی، خبرې مې نه دي کټ شوي که نه، خبرې مې نه دي کړي. ټول نظام په نړۍ کې چې روان دی، اکثریت ملکونه کفار دي، اکثریت ملکونه کفار دي. یوازې په افغانستان کې په افغانستان کې خو اسلامي هیواد دی که نه، افغانستان کې ټول خلک مسلمانان دي او ملا صاحب هیبت الله د ټول حاکمیت خبره کوي، امیر المؤمنین ځان ته وایي. کومه ده امیر المؤمنین چېرته ده؟ خبرې خو مې غوږ شه که نه، ما درته وویل چې په ټول نظام کې په زمانه د نبي کریم علیه السلام مبارک کې، یعنې په ټوله نړۍ کې د اسلام دبدبه زیاته وه او اسلام غالب و په نسبت سره کفر ته. د کفر مملکتونه ډېر کم وو، اما اسلام ډېر غالب و. اوس هم اسلام غالبه دی، په هر آن کې به غالبوي، خو اما اوس په نسبت سره یوازې افغانستان ته چې واخلي، افغانستان په 100% کې 90% یا 99% اسلام لري، او اخواته چې دی دا نور مملکتونه چې واخلي ټول کفار دي، ټول په نامه مسلمانۍ ده. په نامه مسلمانۍ زه ورته وایم، ځکه چې مسلمان ځان ته وایي خو د مسلمانۍ کار نه کوي او د اسلام قانون په ځان نه پلي کوي، نو هغه په نامه مسلمان دي. نو ما ته ګوره، اوس اسلام ته د اسلام مشرانو ته ډېر ضرورت دی، د اسلام مشرانو ته ډېر ضرورت دی په دې کې چې دوی باید خدمت وکړي. ګوره قربان دې سم، زه ملا صاحب یا زه تاسو نه پوښتنه کوم. ستا د خبرو نه دا معلومیږي چې په افغانستان کې یوازې ښه مسلمانان دي، نور د نړۍ نور مسلمانان هسې خوشي چټیا دي، صحیح اسلام په ځان باندې نه نافظ کوي. له تاسو نه مې پوښتنه دا ده، په اسلام کې د شهادت مرګ تر ټولو غوره ده. صحیح ده؟ او هر یو زمونږ او ستاسو چې کوم پیغمبر علیه السلام چې څومره ته جهادونه وګوري، غزوې وګوري، ډېر په ویاړ او په ډاډ باندې خپل عسکر به یې برابرول، صحابو ته به یې ویل چې تاسو ورسئ جهاد وکئ. خپله به یې هم مشري کړی د بدر په غزوه کې، لکه د احد په غزوه کې، د احد په غزا کې، د خندق په غزا کې، په ټولو غزاګانو کې. ملا صاحب هیبت الله خوند 20 کال امریکا په دې خاوره کې وډزه امریکا خو یې وشړله. ظالمه اوس خو پیدا سه، اوس ته چېرته ورکې؟ ولې اوس پټ ده؟ ولې اوس ځان خلکو ته نه ښایي؟ اوس خو افغانستان کې تاسو حکومت د امنیت ده، هېڅ څوک هم څوک چاته نشي ویلی. چېرته اوس پټ ده؟ ولې پټ ده؟ خطر دی ورته وروره، خطر دی که ځان ښکاره کړي، خطر ورته دی. نو خطر خو تاسو ویلی افغانستان کې امنیت ده، چې امنیت نو خطر څنګه دی؟ امنیت دی بالکل شته دی. ته د ټکنالوژي او خطر بیا څنګه وي؟ ولې خدای په قهر و غضب ککړ نه چې په دې منطق هلته وایي چې ډوډۍ را سره سته بیا وایي وږی یم، هلته وایي موټر را سره سته موټر نسم چلولی. خبرې دې پوښتنه مې درنه وکړه. خطر د دې افغانستان وګړو ته نه دی، خطر د دې افغانستان وګړو او غړو ته په امنیت کې نه دی. خطر د دې افغانستان و مشرانو ته په دې کې دی چې ځان په هر ځای کې ښکاره کړي، ځان که په هر ځای کې ښکاره کړي نو بیا چې دی خطر ورته جوړېږي او تکلیف ورته جوړېږي. نو لہذا دا مشران که چېرته پټ ځان پاتې کوي نو دا ښه کار کوي، او دا نه چې دی ورک دی. همدلته دی په افغانستان کې دی، په کندهار کې څوک ورته ځان ښکاره کړی خو تاسې نه منئ. ویډیوګانې لایف راغلي، خبرې راغلي، هغه خبرې چې تاسې نه منئ هغه ستاسې خپل کار دی، هغه ستاسې خپل چې دی غلط فهمي ده او ستاسې نقصان دی. یعنې تا دا خبره ما سره اوس ومنله عملا، ته مې دته وایي منطقي بحث کول. ګوره ما تا ته هېڅ هم کنځلې مو نه کړې، توهین مې ونه کړ، خو دا مې د تا د خولې دا خبره ویستله چې تر اوسه پورې تا دا چغې وهلې په بحث کې چې په افغانستان کې امن ده او امن ده. کله چې یو څوک خپل ځان ته امن نسی ورکولی، خپله د تیارې او د ډرون نه پټې په سوړو کې ننوتی، هغه به ولس ته امن له کوم ځای نه ورکړي؟ هغه به خلکو ته څنګه امن ورکړي؟ تا په دا منطق کې نه ده. دا اوس که دغه منطق دی که ملا دا به ته د ځان نه غږېږې، دا به ته نه منې، دا به ته نه منې. که ته یې نه منې هغه ستا نقصان دی. ما ورته وویل چې راځه زه یوازې د خپل دا خپله تا وویله وروره جان، تا خپله د خپله خوله باندې اقرار وکړو وروره. امنیت شته دی، ته به یې نه منې نو راځه چې درته ویښیم، راځه دا نن وځو درته افغانستان هر ولایت ته چې ته وایې زه درته ځم. پنجشیر ته ځې، راځه پنجشیر ته لاړ شو،
ګوره زه تاته مثال درکم د امیر المؤمنین منطق او د دغه ملا منطق ته ګورې دی څه شی وایي زه خپله تا ته ډوډۍ درکولی سم تا وږی نه پرېږدم خو چې ورته ملا صاحب ته خپله ولې وږی ولا زه همداسې وږی یم وږی ګرځېدل خوند راکوي و د خدای په قهر و غضب ککړ سي ته چې ځان په امن کې نسي ساتلی ته په خپله د خپل ځان امنیت د نسي نیولی ته د ولس امنیت څنګه نیسي بیا دا ډاډ ولس ته څنګه ورکړې تا خو په عملا تاسو دا اوس ملا صاحب یا ستا په خدای په طالبانو پسې ملنډې ووهلې په خپله ملا هیبت الله د ملنډې ما ملنډې دي والي دا به ته ملنډې پې وایې ځکه ته منې هم نه ته یې نه منې ته به همدغسې مرتد یې لکه څنګه چې اوس فی الحال ما خو دلته د لایف دپاره په دې خاطر راغلی وم چې دلته تاسو سره تفاهم ته ورسېږم او ستا خبرې درته یوه جواب کړم خو لهذا چې ته یې نه منې که نه غوږ ونیسه دا په بحث کې چې څوک راته مرتد ته یې نه منې ما ته ګوره ما خبر ته وکړه ته مسلسل لګیا د بل خبرو ته جواب نه ورکوې د بل خبرو ته جواب نه ورکوې ښه زما الحمدلله مشر هم په سالمتوب کې ده یوازې مې خبره د شیخ صاحب حبیب الله په اړه درته کړې وه هغه کزان نه ښکاره کوي په هغه کې د هغې یو حکمت څه دی هغه پیر دی هغه مشر دی هغه د دې ملت او د دې ټولو مسلمانانو چې نړۍ په هر ګوټ کې وي د دې ټولو امیر دی لهذا که چېرته هغه له منځه لاړ شي اسلام ته ضربه رسېږي باید داسې په هر ځای کې ځان ښکاره نه کړي د نورو مشرانو ته لاړ شه د نورو مشرانو ته لاړ شه زما هر یو مشر ځان په هر میډیا کې ښودلی دی هم بحث کې راځي هم چې دی په تکلم کې د یو بل سره راځي هم د نورو مملکتونو د مشرانو سره غږېږي دا خو به ته هم منې که چېرته د یو ځان ونه ښوده دا مشر امیر د ټولو مسلمانانو دی نو څه کفر وشو ته به ورته کافر وایې چې دې ځان نه ښوده دا بادشاه نه دی ما ته ګوره مولوي صاحب دا خبره درته زه کوم ګوره دا داسې یو ما درته مخکې مثال درکړه او دغه مثالونه زه تا دپاره ځکه در کومه چې ته چې کله کېناستېدلې هغه د مناظرې کتابونه چې در باندې ملایانو په مدرسو کې لوستي له دې نور تېر سه له دې نه وروسته د حسیب خان او د بارکزي صاحب لایف ته راځه چې د منطق په ژبه باندې د تا پوه کړم منطق وایي چې شته منطق دغه ته وایي کله چې یو څوک په خپله د نورو ته دا ډوزې ولي چې زه تا ته ډوډۍ در کوم زه تا ته پیسې در کوم چې ورته ته یې په خپله لري وایي زه یې نه لرم چې یو چا ته وایې دغه ټول مثالونه د ملا هیبت الله دي لګیا د خلکو ته وایي زه تا ته امنیت در کومه خو خپله امن کې ژوند نسي خپله مخ نه ښکاره کوي ولې وایي شاید زه ووژل سم ښه د شاید د وژلو خبره چې کوي نو بیا خو زه د ولس په صفت هره ورځ شاید زه ووژل شم هغه نه وایي چې زه ووژل شم هغه نه وایي چې زه شاید ووژل شم خو دلته مشران موجود دی دا نور مشران چې کوم دي دا چې کوم ځانونه په میډیا باندې ښکاره کوي ټول درته ښیم چې یو هم ځان نه دی پټ کړی دا وایي چې په دې خاطر چې اسلام ته نقصان ونه رسېږي دغه مشر امیر د مسلمانانو چې په هر ګوټ کې دی ته به یې نه منې ته مسلمان ته سره د امیر مسلمان نه منې ته اسلامي قانون نه منې ته امیر مسلمان څنګه ومنې نو هغوی ورته وایي چې ته ستا حفاظت ضروري دی ستا حفاظت بالکل ایاز مولوي صاحب دی به تر قیامته پورې ژوندی وي ستا حفاظت ضروري دی ایاز مولوي صاحب دی به تر قیامته پورې ژوندی وي چې دی ونه وژل شي ولې چې کله وطن جوړ شي ملک آباد شي او ښه امنیت راشي یعنی چې ښه نور هم ترقي وکړي نور هم مخته لاړ شي تر دې چې هغه اخري حد ته ورسېږي اخري انتها ته ورسېږي بیا به ځان ښکاره کوي که نه اوس دغه 2-3 کاله کېږي چې دوی راغلي دي او تر اوسه پورې نظام هم سم برابر شوی نه دی یعنې چې کارونه هم مخته پر ښه کېدو دي روان دي خو پوره نه دي خلاص شوي پوره نه دي خلاص شوي او ټول نه دی جوړ شوی غوږ ونیسه مولوي صاحب ایاز ته پوهېږي د همدغې علم سره چې تا حاصل کړی په مدرسه کې یوه غوښتنه د یو ورور په صفت درنه زه لرم د ورور په صفت مشر یم که کشر یم خو غوښتنه درنه کومه یو ځلې چې کور ته لاړلې نن او خوب د سر د کېښوده په دې سر په دې ټولو کیسې باندې یو ځلې فکر وکړه چې ما تا ته دلته غیر منطقي یوه خبره هم نه ده کړې او یوه بله خبره درته ډېره جالبه وکړم مولوي صاحب هیبت الله ژوندی نه ده مولوي صاحب هیبت الله اخوند په 2019 کې له منځه تللی دا څوک چې مخکې دلته ناست دا څوک چې د دلته مخته ناست ده دا د ما د تېر نظام سرتېره ده ده ته ډېر په ډیټیلز او په جزیاتو کې معلومات دی اوس د تا د خبرې دا درته په منطقي لحاظ زه دلته ثابتومه چې ولې غوږ ونیسه ملا صاحب محمد عمر د طالبانو لومړنی امیر چې کله مړ کېږي 2 کاله مکمل 2 کاله د افغانستان ولس نه ده خبر طالبان نه دي خبر خو ملا صاحب محمد عمر په قبر کې کېښودل سوی ده ښخ سوی ده څوک نه دي خبر خو د ملا صاحب محمد عمر په نامه احکامات راځي د ملا صاحب محمد عمر امضا پې راځي وروره ګل افغانستان ولس ته وړاندې کېږي دا اسلام او شریعت په ټولو باندې حاکم او نافظ ده ښه کله چې طالبانو نورو ته پته لګېږي چې ملا صاحب محمد عمر خو مړ ده نو دا ورق د 2 کاله له کوم ځای نه راتلل د احکامات له کوم ځای نه راتلل وایي چې هغه خو مړ وه
دا د طالبانو د حکومتولۍ یو اصل یې همدغه ده چې کله د دوی مشر مړ سي دوی چاته وایي نه پوهېږې ولې ځکه چې د دغه تر شا چې کوم استخبارات دي هغو د اجازه ورته نه ورکوي او دا مې در سره واده د ښاغلی مولوي صاحب ایاز چې په کومه ورځ باندې مولوي صاحب هیبت الله تا ژوندی ولیده حسیب خان افغانستان ته راځي په دار باندې خپله ځان زړي او خپله قید کشوم ځان واشنه مولوي صاحب هیبت الله خوند نه ده په دغه ډول باندې به کچېرته طالب 3-4 کاله نور پاتې کېږي یو احوال به واوري چې ولا په قندهار کې د ډرون حمله وسوه او ملا صاحب هیبت الله اخوند پکې ووژل سو څکمه د مړی ژوندی ولا مړی ژوندی خورې یې سو لکه څوک لکه اسامه بن لادن دا زما خبرې در سره واوره طالب په خپله مشران یې چې په دا څوک په دې وزیران یې د غټ غټ یې دو تر اوسه ملا صاحب هیبت الله اخوند نه ده لیدلی زه ته خو ډېر کوچني ماشومان یې څوک انشاءالله چې وبه وینې انشاءالله چې وبه یې وینې د وخت په مرور سره د زمان په مرور سره چې کله 2-3 کاله تېر شو همدا خبر چې دې وکړله که نه بیا به راځي همدغه واده به خپله سرته رسوي او اجرا کوي به مخکې له دې نه چې دا لایف نه ووځم او نور خبرې کټ کړو ځکه 1-2 خبرې کول غواړم لومړی دا چې تفاهم ته سره ونه رسېدلو زما ستا بحث چې په